بیا هم خراغ لاست درنولدن کو زمنګا بل ملما خغله حسن حقیر ته یو څه ضروری کار پیدا شو بس کې مسر نشته خو خغله حقپال خوشبختانه شته خغله حقپال د ترامپ یادونه وکړه چې پس له کله چې دا واک ته ورسی د آسیا ته ډیر فکر دا و د عربستان سفر دی یادولی شو او اوس بیا آسیا ته راغلی د دوی سفر موخې تر ډیره څه بلی شي اقتصادي دي که د سیاسي موخې او د نورو ډارولو دپاره څه اختاریه موارد هم لري ښه پوښتنه خو مهمه پوښتنه ده زه دا وایم چې امریکا په نړیوال سیاست کې او په نړیوال ډګر کې د یو لومړي قدرت په توګه په ډیر تشویش کې ده فعلا هغه تشویش یې له څو ناحیو څخه ده اول دا ده چې کوم هغه اتحاد چې پخوانی اروپا له ده سره لره اوس هغه له امریکایانو سره هغه اتحاد نشته دي بېاعتباره شوي دي په امریکا له شک پرته چې د نړۍ قدرتونه په اصطلاح هغه یوه قطبي نړۍ اوس د څو قطبي په لور روانه ده د څو قدرته په دې حالت کې درګرده مخ پر ودې دي او د امریکا سیاستونه او تګلارې چلنجوي په نړیواله کچه زه څو نمونو ته اشاره کوم مثلا ډونالډ ټرمپ چې کله قدرت ته راورسېد د د ناټو د پیمان حتی د منحل کېدو خبره وکړه او بیا په دې غوړي هیوادونو باندې فشار راوړل چې تاسو باید خپلې ونډې په دې سازمان کې ډېرې کړي تاسو باید ډېر عسکر افغانستان ته وسپارئ تاسو ولیدل چې جرمني ډېر سخت غبرګون وښود د سره سم نورو هیوادونو فرانسې او نورو هیوادونو ډېر تند غبرګون وښود او د دغه خبره ته یې لبیک ونه ویل همداسې اروپایي اتحادیه اوس هغه اتحادیه نه ده چې پخوا د امریکا په محور به ګرځېده اوس هغوی هڅه کوي چې خود محور او خپل په خود لري خپل سیاست په نړیواله کچه اعمال کې او په اصطلاح مخ ته یوسي او ډونالډ ټرمپ په دې باندې پوهیږي بل لور ته پاسې هی ودونه کې چین هغه هیواد چې ورځ تر بلې د امریکا سیاستونه چیلنجوي او امریکا په دې پوهیږي حتی دغه د شمالي کوریا کوم ناورین چې اوس رامنځته سوی ده تاسو د ټولو نړیوالو مفکرینو او مبصرینو نظر وګوري دا لانجه اصل کې له چین سره لانجه ده یعنی هغه د چین لویه کاسه یا تشت چې ورته ویل کېږي دا هغه ده امریکایان پوهیږي چې چین جمع شمالي کوریا دا داسې دي لکه یو هیواد نو چین غواړي چې د امریکا نفوذ او قدرت هم له ایشا پسیفیک یا له شرقي اروپا څخه لرې کړي له آرام سمندرګي څخه او هلته خپل سیاستونه یې مال کړي هلته خپل په اصطلاح د لاسپوڅي هیوادونه رامنځته کړي او چارواکي قدرت ته ورسېږي ښاغلی اقبال د چین مسله یاده شوه چې د امریکا په مقابل کې کېدای شي په آینده کې یو ټکر هم دوی ولري دلته په افغانستان کې د که امریکا د چین پر ضد وي او حتی کله چې ولسمشر ډونالډ ترامپ د امریکا ولسمشر قدرت ته ورسېد دوی یو څه د چین په باره کې هم لرل چې د چین به د دوی سیاسي او اقتصادي رقیب وي او بل له دې نه مخکې بیا اوباما ویلي وو چې د دوی غټه لاسرونه دا ده چې چین یې پرېنښود چې د کال یا د هغه د 2004 کال اقتصادی زبرځواک هیواد شي نو داسې چې خپله چین هم پوهیږي چې د دوی د امریکا شتون په افغانستان کې او د دوی په څنګ کې به د دوی په ضد وي خپله د چین آینده هغه کړنې چې د دوی په مقابل کې په افغانستان کې ولري هغه به څه وي هغه اقتصادي کړنې دي لکه د بندونو یا د افغانستان د رغونې چارې او که نور هم دوی به په نظامي برخه کې وسوال مخالفین تقویه کړي او هغه ډلې به تقویه کړي چې د امریکا په ضد دي خا دوه شی زه فکر کوم دلته که موږ سره بیلکو دا اساسي خبره ده یوه دا ده چې د چین مخالفت له امریکا سره یو مخالفت دا ده چې د چین مخالفت افغانانو ته څونه ګټه لري ای دا زموږ په خاطر کوي که نه چین د خپلو ګټو او حاکمیتو او د اثر رسوخ د ساحې د ساتلو او د ودې او انکشاف په خاطر کوي زه دا وایم چې که چین له امریکا سره مخالفت لري او د هغو په وړاندې خنډونه جوړوي او غواړي چې د امریکا د نفوذ ساحه ضعیفه کړي لومړی خو په ایشیا پسیفیک او د آرام سمندرګي په شاوخوا باندې او بیا آرام آرام په منځنۍ آسیا کې د افغانستان او حتی په افریقا او په اروپا کې دا یو بحث ده اما زه وایم چې په افغانستان کې کله چې چین روسیا د امریکایي ګټو په وړاندې درېږي امریکا چې کومه پروژه د داعش یا تر هر بل نامه لاندې پیل کړي او کوښښ کوي چې جګړه لومړی خو منځنۍ آسیا هیوادونو ته ورانتقال کړي او وکولی شي چې د چین هغه د سینکیانګ سیمې ته یې وروغځوي چې هلته عملا د چین دولت سره مخالفتونه شته
روسیه خو همدا اوس لاس په کار شوې ده د افغانستان دولت د وسلوالو مخالفینو سره هغه د مرستې لري پر کراتو د دې راپورونه او ګزارشونه خپر سوي چې نظامي او مالي او سیاسي مرستې ورسره کوي. نو زه فکر کوم دا افغانستان داسې یو حالت ته وړي لکه دا اوس چې وړی ده چې افغانستان به د نیابتي جګړې د یو لوی ډګر باندې بدل شوی ده او لا به بدل شي او لا به هم دا مسله زور واخلي. نیابتی جګړې یادونه وشوه، له دې وروسته به د افغانستان هغه ناخوالې چې نورې په افغانانو او په عام ولس راځي او افغانانو څخه ځورېږي هغه څه تاسو یادولی شئ؟ کوم څه دي چې باید له دې نه هم موږ بدترو ته آمادګي ولرو او افغانانو ورڅخه پوه اوسي؟ ښه، دا خو ډېر یو بد تحلیل او خبره ده چې موږ یې وکړو چې له دې نه به وروسته څه وي. تاسو وګورئ د افغانستان سیاسي بې‌ثباتي وګوري چې زموږ د دولت کې داخل او بیرون چارواکي او مشران د افغانستان په څه ډول یو سردرګمۍ حالت کې ژوند کې څومره یو له بل سره په سختو رقابتونو بوخت دي چې یو بل حذف او نفي کوي او قدرت او مالي سرچینې دوی لاسته راوړي. دا یو بد زیری دی د افغانستان ولس لپاره چې د موږ رهبران په داسې یو تربګنۍ کې سره مخ ته ځي او یو بل ته ګواښونه او کندې ویستل کېږي او هر یو بیا کوښښ کوي چې د بهرنیانو په لمن کې ځان واچوي تر څو د هغوی ملاتړ ترلاسه کړي او دوی حمایت کړي دوی قدرت ته ورسېږي. دا یو بدبختي ده چې موږ یې تجربه کوو او د افغان ملت له هغه وینو څخه دوی خپل جیبونه او خپل هغه ژوند ته دوام له شک پرته. دومه خبره داده چې تاسو په اقتصادي او د معیشت حالت ته د افغانستان د خلکو وګورئ. خپل ولسمشر کرزي غني سورز مخکې دا خبره وکړه چې څو څلوېښت فیصد افغانان په غالب ګومان نه څلوېښت فیصد افغانان د ورځې د یوې ډوډۍ د اخیستلو توان نه لري. نو وخت چې دا د دوی په قول دا خبره وي چې په حقیقت کې یا په واقعیت کې تر دې احصایه ډېره لوړه ده، دا بل هغه بدبختي ده چې زموږ په سر رالوېدلې ده د همدغو سیاستونو د همدغو تګلارو د دغو بهرنیانو له برکته. درېیمه خبره دا ده چې جګړه او ناامني په اصطلاح د ارګ ستونې ته رسېدلې او هیڅ افغان هیڅ شپه په یو ډاډمنه فضا کې نسي سبا کولی. نه مال خوندي ده، نه سر خوندي ده، نه کور خوندي ده، نه عزت خوندي ده، هیڅ هم موږ د خوندیتوب احساس نه کوو. او تاسو به د سیګار ارقام اورېدلي وي چې د ورځې تر شلو زیات امنیتي ځواکونه وژل کېږي. دا خو هغه رسمي احصایه ده که تاسو ملکي خلک مخالفین جمع د دولت امنیتي ځواکونه چې ټول په نهایت کې افغانان دي د دغې نیابتي جګړې د قیمت د پرې کولو په خاطر او د لویو هیوادونو د اهدافو د تحقق په خاطر دوی ورکوي. په ډاډ ویلی سم چې تر سلو زیات دي چې دا افغانان دا قیمت پرې کوي. ښاغلی اقبال، د افغانانو په وژنه او لکه په افغانانو کې طالبان هم راځي، اردو هم ده، د خواته د عام ولس د دوی په وژنه کې خپله د امریکا څومره تاسې لاس بولئ چې دوی دغه د وژنو پړه تر ډېره خپل امریکا ته نه ګرځي، خپل امریکایي ځواکونه هغه غلطو پالیسۍ ته چې د افغانستان کې پلي کړي؟ ګورئ صفای صاحب، یو شی چې باید موږ ومنو هغه دا ده چې د امریکایانو یوه هڅه دا وه له 2001 کلونو را په دې خوا چې څنګه دغه جګړه افغانۍ کړي. یعنی معنا دا چې د جګړې دواړه لورو ته که ملکیان دي که نظامیان دي که مخالفین دي او که امنیتي ځواکونه دي باید افغانان ووژل شي او بهرنیان له دغه حالته ووځي چې دوی د مستقیما په جګړه کې دخیل وي او دوی د هم قرباني وکړي چې 2500 عسکر دي دوی په خبره وژل شوي دي د بهرنیانو. نو دوی دغه هدف ترلاسه کړل، جګړه یې اوس افغانۍ کړله، اوس که هر لوری وژل کېږي بالاخره به افغانان او په نهایت کې دغه مسلمانان وژل کېږي او دوی به په خپلو اډو کې ورته ناست وي، دوی به ننداره کوي او دې هدف ته دوی ورسېدل. هغه د تاسو ولیدل چې له 2011 کال نه را په دې خوا چې دغه هڅه پیل شوله او په 2014 کې دې هدف ته دوی ورسېدل. اوس دوی ننداره کوي، افغانان وژل کېږي، افغانان یتیمان کېږي، افغانان کډ کېږي. موږ تاسو وګورئ چې موږ په داخل کې موږ څومره بې ځایه شوي خلک لرو. نو دغه هدف امریکایانو ترلاسه که اوس د امریکایانو لپاره هېڅ مهمه نه ده چې څومره کسان وژل کېږي، خو په نهایت کې افغانان وژل کېږي. خپل ماشین په کار واچوه او جنګي ماشین به روان وي. اوس به که افغانان که هر لوری وي موږ به اصلا د امریکایي ګټو لپاره قرباني ورکو، موږ به د امریکایي ستراتیژیو تګلارو سیاستونو قرباني یو. په دې وخت کې څومره سوله مهمه بولئ؟ وسوال مخالفینو سره د افغان حکومت سوله تر ډېره وسوال مخالفین چې په سر کې او راس کې طالبان دي، هغه حکومت په دې ملامتوي چې دوی موږ سره سوله کول نه غواړي او زموږ تسلیمي غواړي. داسې په داسې حال کې چې اوضاع هم د افغانانو په وژنه او وضعیت هم د افغانانو په
بې کاری او اقتصادي ضعف او فقر مخدره توکو د کرکیل او په مخدره توکو دروغ د کسانو زیاتېدو تمامیږي او جګړه نوره هم غوځېږي او هغه آرام ژوند د افغانانو اخیستی څومره سوله مهمه بولئ؟ آیا واقعا خپله افغان حکومت ته تر ډېره خپل شرایط چې دوی غواړي په وسوال مخالفینو یې پلي کړي یا یې ورباندې ومني هغوی نه که تیر شي واقعیت د افغان ملت په خیر به نه وي؟ ګوري، یو شی چې زه دلته بیا ټینګار پې کوم، په افغانستان کې د سولې سیاست نه ده فعلا، په افغانستان کې د سولې تګلاره یا ستراتیژي نه ده. تاسو د ټرمپ خبرې له یاده ووستلې؟ ای ترامپ اوس اوله خبره د افغانستان په چارو کې امریکایان نه کوي، کوي له شک پرته، په دې باندې ټول پوهیږو. زموږ له واکه دا خبره پورته ده او د مخالفینو له واکه هم پورته ده. مخالفین خپله اوس د څو هیوادونو په لاس کې لوېدلي دي، روسیه پکې دخیل، چین دخیل، ایران دخیل، اروپا دخیل، د سیمو هیوادونه دخیل. اوس دغه جګړه نه د مخالفینو په لاس کې ده، یعنې سولې راوستلې، او نه د افغان دولت په لاس کې ده. د دې جګړې مدیریت او د سولې راوستل د نړۍ د لویو قدرتونو چې په راس کې امریکا ده، دوی په لاس کې ده. که کوم فرصت هم رامنځته کېږي، امریکا د بین وړي له بین وړي. نو او د ما ویل چې د افغانانو له لاسه دا خبره اوچته ده. هو، په یو شرط دا کار ممکن ده چې موږ په افغانستان کې که د سولې او د ثبات غوښتونکي یو، د افغانستان د ولس له وس نه بهر خبره نه ده. د افغانستان ولس جمع د افغانستان رهبران، که هغه په حکومت کې داخل او که بیرون دي، چې لومړی خو بهرنیان د افغانستان ونه ووځي. تاسو له یاده مه باسئ چې دلته سوله نه راځي. زه دا خبره اوس کوم، یا به موږ یو یا به نه یو، بیا به تاسو وګورئ چې دلته سوله راځي که نه راځي. تر څو چې په افغانستان کې بهرنیان وي، بهرنیان خپل اهداف لري، خپلې موخې لري، چې هغه موخې د سولې او ثبات او د یو مقتدر ځواکمن او په خپلو پښو وړه حکومت یا دولت پشتون کې امکان نه لري. پاک ځواب ورکول شي چې د وروستۍ پوښتنې په څیر هم که په ټولیز توګه دغه ته ځواب ورکړئ، چې واقعا که کله بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووځي، بیا هم مثلا واک د افغانانو لاسته ولویږي او واک هغه قوانین چې لکه د افغانستان 99.9% خلک مسلمانان دي، مثلا د شرعي نظام غواړي، تر ډېره ورته وفادار دي او غواړي شرعي نظام وسیږي، بیا هم که واک افغانانو ته ولویږي، خارجانو وتل له افغانستان څخه، مثلا یو بل لکه کمونیزم نظام یا لکه اوس چې دیموکراسي په نوم نظام د اسلام سره تر ډېره په ټکر کې دي، د حق الله په ځای نور هغه قوانین چې دي، حقوق الله په ځای د بشري قوانین، بشري قوانین پلي کول، دا بیا به دا یو بله جګړه رامنځته نه کړي، بیا به افغان وژنه پراخه نه کړي. ښه، ګوري، مهمه پوښتنه ده، دا یو پیچلې خبره ده، اسانه خبره نه ده. زه تکراروم، موږ په دوه اجنډا یا په دوه طرحو کولای سو چې یو فیصله، یو حالت ته ورسیږو چې د سولې او بیا رغونې حالت وي، افغانستان ولس په خپل پښو ودرېږي او مستقل او خپلواک شي، یا به تاسو همدغه روان فیصله په ډیموکراتیک او سیکولرستي افکارو سیستمونو باندې ولاړ حالت نه وځئ چې دا اوس موږ ولس کاله تجربه کوو او د افغانستان ولس اکثریت قاطع مطلق اکثریت دې غوښتن کیده نه ده. دومه طرحه یا اجنډا چې تاسو کولی شئ د یو حل لارې او د دې بحران او ناورین نه د وتو په توګه مطرح کړئ، تاسو اسلامي اجنډا او طرحې ته باید مراجعه وکړئ. هو، دا د افغانانو په لاس کې ده، د افغانستان د ولس د رهبرانو په لاس کې ده. زه په سپینه وایم، دغه څوک چې د رهبر ادعا کوي، که مذهبي ده، که قومي ده او که سیاسي رهبران دي، که دوی په یوه طرحه یو په اجنډا راټول شي سره، دوی په دې باندې اتفاق د نظر وکړي او هغې ته تسلیم شي، یا اسلامي اجنډا او طرحه او یا غیر اسلامي ډیموکراتیک اجنډا او طرحه وي، چې ډیموکراتیک تجربه سوه او وازمایل شوه او دا د دې ولس په خیر نه ده، دا د ولس له اعتقاداتو تر ډېره ولس هم ورته غاړه نه ږدي او موږ یې درګرده تجربه کوو. دغه ولس زه وایم، د ما نظر دا ده چې مسلمان ولس ده، 15 پیړۍ تر دغه فکر لاندې ژوند کړی، قرباني ورکړې، پرې راټول شوي او متحد شوي. که موږ په داسې اجنډا زموږ رهبران راټول شي، له خپلو ګټو، له خپلو غوښتنو، شخصي غوښتنو، قدرت طلبۍ نه تیر شي او په واقعي معنا سره
دیتا تسلیم سی غاړه ورته کیږي دا ډیر اسانه خبره ده افغانستان ولس دیتا حاضر ده ځکه د موږ ټول قرباني په دغه دلالت کې چمدغه په خاطر ورکړلې وي الته به موږ په خیو په خو درګو او بیا به دغه نیابتي حالت نه وځو زه ډاډ ورکوم چې هغه د وتلو لار ده لاغنه پرته موږ بل لار نه لرو همدغه حالت به وي بل اخر تکراریږي صرف بڼه او حالت به تغیریږي نن په یوې عنوان یې سبب په بل عنوان سره وي افغان سیاسیون لڅه ویر لري چې مثلا هغه اسلامي غوښتنې خپل نشي کولی لکه اسلامي حکومت رامنځته کېدل یا د شرعي نظام رامنځته کېدل د څه ویره لري که دغه اوس امریکا ته همدغه وړاندې کړي دغه طرحه چې د افغانستان حکومت موږ غواړو چې شرعي نظام رامنځته کړو په شرعي نظام کې ستاسو ځای دغه دغه کومک ځای به په بل نامه موږ ته راکوئ او دغه څه کومکونه چې کوئ دغه به بل نوم اوسېږي او تاسو به موږ هم دلته ځای درکړو په اسلامي قوانینو په اسلامي شرایطو کې ولې خپله افغان سیاسیون له دوی ویره لري؟ ښه، زه دا خبره بیا کوم چې قدرت طلبي د هر انسان فطري خبره ده، خو بیا دا افکار دي، مفاهیم دي، ارزښتونه دي چې دوی له دې نه تیروي چې دغه ځای کې زما قدرت غوښتنه دي، دغسې لوی مصیبت باعث کیږي چې ټول ولس ته په اصطلاح شر رسیږي. که چیرته زموږ رهبران د خپلو شخصي ګټو، پیسو، کروزینونو او بلندمنزلو نه تیر شي د خپل قدرت طلبۍ نه او په واقعي معنا دې ته تسلیم شي چې دغه ولس په پښو ودرېږي، مستقل سي او یو خپلواکو دولت ولري، د دې نورو ولسونو په منځ کې په خپلو ارزښتونو او اعتقاداتو یې ولاړ وي، هلته ممکن ده. خو زه دا خبره کوم چې که دوی په دې باندې صادق وي، ټینګه اراده ولري، دا ممکن ده. کنه غیر لاغنه امریکا هیڅکله دې ته نه ده. نصرت الله حقپال د سیاسي او نړیوالو چارو شنونکی له تاسو مننه چې بحث کې مو ګډون وکړ. د جهان ټلویزیون درنو محترم لیدونکو، دا د خبرو تل خپرونه تر بیا مل عمل شه. خوشحاله سوکاله سرلوړي، ودان او آزاد او خپلواک اوسئ.